پلاز سلطان بری ملک صاحب راته وی تاسو لګ د وټپاګي لګون ته تاریخ مونږ ته وای پنجابی کې ورته وی پګړی پګ پګ وته وی پګ سګه چې لاهور کې مشتاق پګا والا یعنی غټ پټکو والا داسې وټ پګا غټا پټکو والا خلق د دې پس دا پس منظر دی اوس وتا سو چرته دلته پدی وی لکه جوړي یو پټکې هم بنوي نه خو په خوا به دا زمونږ مشران چې زما پلار زما په یاد کې او زما د ټول مشران چې دا غي چې کله به کور نه راوتل نو د هغوی په سر باندې پګړیانې به وې اوس مونږ په موس کې ودرېږو هم ټوپې نه اچو بالکل مونږ خپل روایت یې ایر کړي دي سیده سیده خبره ده کوي دا زموږ علاقه چې دا د تعلیم او د تهذیب او د تمدن یو مرکز دی چې په ډسټرکټ پېښور کې درې تپې دي یو ته وایي تپه ممن خلیل بل ته وایي تپه داوزی بل ته وایي تپه خالصه دا تبا خالصا چې دې د تارو جبینا قاسم علي بیگ نه تقریبا اغه نم شانه دا علاقہ والا اکبر پورا پټه او پدی دا ټور علاقہ دا دا جټ روډ نه دیکھوا تر لار شه خزانه پورې تقریبا دا شګي انجان پکې راځي التم زمونږ داجی به چلیږي صحیح نو دا دې ته وي تپا خالصا په خواب وچ دا 84 کلی دي او تاریخ پېښور چې کوم ګوپال داس لیکل دي هغه تاریخ کې دا ور پګو نو هم موجود دي دا ډېر لوی او ډېر قدیم قدیمی کې لري دا اکبر بادشاہ په دور کې په دې باندې کوم خلک چې مخ کې با کسان به پکې ونو اغا اکبر بادشاہ ته چې دی نو بالکل خوښ نو نو اغه چې دا علاقہ د خلکو نه به مو خالی کو او په دې خالی سره باندې دا زمونږ د مشان تاریخ دی دا سینه به سینه راغله دي چې په دې باندې مونږ به اغا په دې د دې علاقې زرخیز زمکوا چې په دې باندې هر فصل کېدو د دې علاقې د ازمکی فصل چې دی او دا غي آمدن چې وا دا د غي خاص دربار لپاره مو دا غي خپل ذاتی خرچې لپاره نو هغه ویل چې بېد پدی باندې هغه خلک بزوا چوم چې دې عزتمن خلکې تکړه خلکې خاندانی خلکې چې تپا تاسو پدی علاقې ګوره اربابان اشتا هاو سیدان اشتا بالکل اوان کوم پکې اشتا نور داسې عزتمن خلک چې ټول پدی علاقې موجود دي فقیران پکشتا ہر قسم تاسو کوم او هغه خلک چې کوم اکبر بادشاہ زین مطابق وکا هغه دې دې کې راغون کله خلک بیا دې دې دا خالص ده دا خالص خلک دا خالصا خ خالص خالص د دې تاریخ دا ماشاءالله جی خالص خلک مطلب دار چې پښتانه وی او د دې خیبر پښتونخوا وی ټول خالص وی بالکل جی بالکل تاسو مطلب تاریخ موږ لپاره خو دریوا تپې ډسټریکټ پېښور خبر پختونخوا بلکې موږ لپاره خو پاکستان هم یو ده ټول موږ یو خلک نه پاکستان زمو تهذیب ثقافت زمو رہن سہن زمو غم خاده یو بل موږ بالکل تاسو تړلې کې څنګه لاس سره ګوتی ډیره مننه